غمجن ما زگر دی بیلتا نمسافرا اللہ خود زرا ول جانا نمسافرا اللہ اللہ خود زرا ول جانا نمسافرا غمجن ما زگر دی بیلتا نمسافرا شمشاد نړیوال ټلویزیون مینوالو زنزار یوسفزے ستاسو د خوخه په خبرونه کې چې نوم دې زما د لری وطن یارا په دې خبرونه کې تاسو ته سلامونه ونه کې پر ژوند وړاندې کوم شمشاد ټلویزیون مینوالو څنګه چې تاسو ته معلومه را په دې خبرونه کې موږ په متحده عرب اماراتو کې د میشته پښتنو ژوند جواک د غي هلې ځلې د خپل وطن په والا د خپل خاورې په والا هل تش کوم راپیخ مسلې په غي باندې سوچ لري څه فکر لري دلته مسافر ژوند څنګه تیریږي نن موږ په افغان خلیج رستورانت کې حجي صاحب پرید روحاني صاحب دا پروګرام زموږ لپاره د خبرونه را جوړ کړی او دغه په رستورانت کې دغه په هوټل کې موږ ناست یو او ډېر درانه خواږه مشران را جمع کړي دي ما سره په خوا کې ډېر تکړه پښتون مشر ناست دی د چا په مرسته او تعاون چې موږ ټول پښتانه ویاړ کوو ښاغلی امانزاده حجي صاحب ناست دی هغه سره خبرې ترې کوو راځئ چې هغه موږ سره سوئ ژوندی اوسه ډیره مهرباني ستاسو نه خصوصا د ایسر نه افغان خلیج رستوران چې دا زمینه ټولو پښتنو ته او افغانانو ته جوړه کړی دی نو د دنه یو جهان مننه کوو ډیر خوشحاله شولو چې درون درون پښتانه راغلي دي دلته ټول سره راټول شوي دي او ډیره ماته د افتخار ځای دی چې دوی سره ناست یم په دې پروګرام کې موږ ستاسو مننه کوو چې په خپل راتګ دین نه خبرونه ته خپل راو بخله چې تاره ته وایي چې تاسو په افغانستان کې کوم ولایت زه افغانستان کې د نګرار ولایت د خوشګومبت یم خوشګومبت د خپل وطن د تاسو شی ډی په دا غړې د تاسو شی ډی ریادي ډیر چیز ولا زه فکر کوم چې د مجلس کې وس ناس یم دا دوستان ګورم هغه په خوانه وجره را ته پیاس شي اگر چې دومره عمر مې نه ده خو کله چې د مشان قصې کوي کنه چې په افغانستان کې داسې یو دود او رواج و چې مشران به کله چې په هفته کې یو ځل داسې سره راټولېده او دا څه چې مشکلات د یو بلو هغه به په حجرو کې حلوله یا به چې ډېره مشران داسې خفه و یو د بلو سره بیا دغسې مجلسونه یې جوړوله حتی بعض شاعران یې راغوښته لکه چې نن زه ګورم چې بعض ورونه شاعران هم راغلي دي نو هغه پخوانی وخت هم دا شمشاد اوس موږ ته وړاندې کوي چې هغه پخوانی یاد راشي اسه موږ اسې ځینې خلک دا فکر کوي چې ستاسو په شان کوم شتمن پښتانه دي نو هغوی خو دلته کې ډېر ښه سوکاله ژوند تېروي او د خپل وطن هغه خلک د خپل وطن هغه دود دستور خپل وطن هېر کړي تا ته رایدېږي وطن لږه نو دا صاحب که چېرته مبالغه ونه شي که نه زه فکر کوم چې په دې دنیا کې ډېر ګرځېدلی یم خدا امارات متحده عربی چې دی که نه دومره پرې نه پوهېږو لکه خپل وطن کې ناست یو لکه کلتور زموږ عنعنوات دا ټول چې دی پښتنو سره تقریبا نږدې دی یا افغانانو سره نږدې دی نو موږ داسې احساس نه کوو چې موږ پردی وطن کې یو ځکه ما عمر ډېر ملکو کې تیر کړی دی خو دلته چې کله راغلم نه دا زما لکه خپل وطن غوندې دی په کوم داسې کړی اختر کې په څه کې راته خپل وطن په دته کله ډېر یادېږي لکه زه چېرته اختر کې وطن ته ځي اوس نه دې تقریبا دا یوویشت کاله کې چې مسافر شوی یم هېڅ وطن ته نه یم تللی خو د وطن مینه هم دلته ماتېږي ځکه پښتانه هم ډېر دي افغانان هم ډېر دي لر و بر که پښتانه وي داسې موږ احساس نه کوو چې پردی ملک یو نو ماته د غټ افتخار ځای دا دی چې زه ګورم ټول خپل افغانان پښتانه ورونه یعنی ټول مصروف دي او د اختر هغه د ویلې نو په اختر کې هم هماغه کلتور هماغه ننواد چې یو بل کره ځي افغانستان کې دلته هم موږ هماغه یو بل کره ورځو ته چې ده چې په خپل
ټول ژوند ته چې وګوري داسې کم یو کار دی کړی چې نن پر ډېر ویاړ کوي ډېر فخر پرې محسوسوي. زه فکر کوم مونږ انسان باید همیشه شکر وباسي. که چېرته دا درې لسیزه وګورې په افغانستان کې چې داسې حالات راغلی دی نو زه فکر کوم چې انا هغه فکر لرم چې ولې دا درې لسیزه مونږ باندې داسې تېره شوه. انا غټ افسوس راته راځي چې ولې نو زه فکر کوم چې انا همیشه باید انسان د الله تعالی نه شکر وباسي په هر حال باید شکر وباسي. او داسې په راتلونکي وخت کې په مستقبل کې داسې څه پلان په ذهن کې لري چې د خپل وطن د خپلې خاورې په غاړه کې لړ شي د خپلو جزانو غریبانانو ولس ته پاره څه وکړي؟ همیشه الحمدلله دا زه غټ افتخار لرم چې اوس هم زمونږ فامیل افغانستان کې دی نو دا زمینه د دې د خاطر زه فکر کوم چې نه که دلته یو که هلته یو د افغانستان مینه ما خو مخکې هم درته ویلی چې نه مینه دلته ماتیږي او د زړه خبره ده چې افغانستان زړه هم هلته دی مګر راغلو د افغانستان د وضع د خاطره چې دا درې لسیزه داسې حالات په خلکو تېره کړو نو خامخا به یو سیټ که سیټ ته به ځان سړی ورسوي که خو کار څه کو خو یو ورځ خو به ټول هغه خپل وطن ته خپلې خاورې ته ځو. پکار دی چې مونږ او تاسو ټول د خپل وطن کې د امن لپاره د خپلې خاورې د پرمختګ لپاره د خپل ولس لپاره پکار دی ستاسو په شان پښتانه چې دي هغه کار وکړي. اچھا په راتلونکي کې افغانستان څنګه ویني په مستقبل کې څه قسم افغانستان ته ویني چې فکر کوي؟ دار صاحب زه فکر کوم چې د دنیا د افغانستان دښمنان ډېر زیات تبلیغ شروع کړی دی او دوه ورځې مخکې ما د کرسي صاحب وینا هم واورېدله چې میډیا ته وویلې چې وورونو تاسو ولې د خلکو هغه کوئ تاسو داسې مثبت میډیا کې نشر کوئ او زه دا د شمشاد د سکرین د شیشې د خوا نه اډوانس کې افغانانو ته وایم چې دا د دښمنانو تبلیغ دی او زه انشاءالله امیدوار دا یم چې په 2014 کال کې داسې یو حکومت به راشي داسې یو همن په افغانستان کې راشي چې دنیا ورته حیران شي چې خلک څه ویلی او دنیا به څه وایي افغانستان به څنګه شي. زما دغه زه امید دی او امیدوار خدای ته یم. الله دې وکړي چې دا مټور کام حاجي صاحب په دې خپلو مټو باندې خپل وطن خپله خاوره دکه سیبادې کې کومه دعا چې تا غوښتي را امید کړی صاحب غوښتي همچنان هم اوس په دنیا کې چې وګورئ چې دا انتخابات کېږي څومره پر امن دی دا د دنیا خلک مونږ سره یو کولو ته نه پرېږدي او زه فکر کوم چې انشاءالله ټول پوه شوي دي که هر قوم یې دې ته رسېدلی دی چې پس له دې نه دوی ځانونه وپېژني هر ما ته وایي چې ته یې او زه تا ته وایم چې ته یې انشاءالله دا 2014 کال ډېر امیدونه د افغانانو هغه ده چې یو ښه حکومت جوړېږي له خیره. الله دې ستا له دعا قبول کړي او ما ته دې د پښتو هغه تاریخي ټپره یاده کړه چې افغانستان ډاډه اوسه د پښتنو میندو زامن به دې ګټي. بالکل ډېره مننه ستاسو درنو قوم ډېره مننه. ته د خپل ځان د غم امرې زه د جانان د غمه ته د خپل ځان د غم امرې زه د جانان د غمه زاهد ستا ثواب زما ګناه ته چرته رسي. عجیب پرید روحانی صاحب را سره ناست دی چا چې رانه نه خبرونه زمونږ لپاره را جوړه کړې ده. ستړی مشي حاجي صاحب تاسې نظر صاحب ستړی مشي او تاسې په خیر راغلی تاسې نه ډېره ډېره مننه او د شمشاد تلویزیون نه ډېره ډېره مننه چې نن دلته زمونږ په دې دیرې ته تشریف راوړ رستورانت ته تشریف راوړ تاسې څخه او د حاضر میلمنو نه ډېره ډېره مننه چې دلته راغلل او ځانو ته تکلیف ورکړه او دلته راغله زمونږ دا مجلس یې روښانه کړه. نو د شمشاد تلویزیون په باره کې به دا درته وایم چې نزار صاحب شمشاد هغه یوازینی تلویزیون د افغانستان د خلکو دپاره دی چې په هر ځای کې افغانان او پښتانه اوسیږي ځان یې رسولی دی او د هغې ستونزې مشکلات یې د خپل سکرین د لارې خلکو ته وړاندې کړي دي او خلکو ته ښودلي دي. نو ستاسې نه ډېره ډېره مننه چې تاسې ښه په اخلاص باندې د افغانستان د خلکو خدمت کوي. ستاسو نه مننه چې دومره خوندور خبرونه مرا جوړ کړ. ایشه تاسو په افغانستان کې کوم ولایت دی؟ زه نزار صاحب په افغانستان کې د کاپیسا ولایت د تګاب ولسوالۍ او د ملخیلو د کلی یم او په هغه ځای کې تقریبا د
اتلس کلو پورې خپل وطن کې بیا پس د اتلس کلو ځنې اماراتو ته تقریبا په نیویم کال کې موږ امارات راغلو. نو مخکې مو دې نه بل چاته مسافري کړې ده که ټولو مسافرو هم دلته؟ نه، زموږ اکثره زیاده مسافري چې ده په هغه په امارات کې تقریبا چې دوه ویشت کاله برابرېږي د هغه، او موږ ټول عمر تقریبا په امارات کې تیر کړی دی. تاسو د ولایت څه شی مشهور دی؟ ډېر څه په ټوله دنیا کې مشهور دی، هر څه خپل خپل سیزنونه مشهور دي. تاسو څه ولایت څه مشهور؟ زموږ د ولایت او په تېره بیا زموږ د ولسوالۍ چې دي هغه انار ډېر مشهوره دي، چې تګاب یو انار لري چې هغه بېدانه انار ورته موږ وایو، او هغه دانه نه لري. هغه تقریبا ما په ډېر ملکو کې زه خپل هم ګرځېدلی یم، او هغه انار ما په هېڅ نه دي خوړلي او هېڅ را مې نه دي پیدا کړي. صرف هغه زموږ په تګاو کې پیدا کېږي هغه بېدانه انار، او د هغې د لاره پخوا به خلکو هندوستان ته وړل، او بیا همدغسې به پاکستان ته تلل، او ډېر کسانو دا زموږ د تګاو د هغه انارو تجارت کوي، او د هغې د لارې دوی خپل وطن ته خدمت کوي او خپل خلکو ته. نو خلک د خپل وطن لوګان او پیاز راډیو دلته کې خرڅوي، او مونږ د خپل وطن هغه انار چې لکه زمونږ ټول دومره خواږه دي او دومره ښکلي دي او مونږ لپاره ډېر او خاص میوه ده، هغه نشو راډیو. ول سر حاجي صاحب څه پولې نشو راډیو؟ نزار صاحب، زمونږ او ستاسې په وطن کې زمونږ د افغانستان چې کوم عمده مشکل دی، د هغې یوازینۍ لار دا ده چې بحر ته لاره نه لري یو، او بل کوم شی چې په تیاره کې راځي. مثلا مونږ هم په اول وختو کې دا کوشش کړی و چې هغه انار مثلا د تګاب چې دي یا مثلا د عموم د افغانستان چې دغه میوه چې ده دلته راوړو د امارات په مارکیټو کې، دلته په ښه قیمت نسبت د افغانستان میوه ده. د نورې دنیا میوه دلته ډېره بیکاره، د افغانستان میوه ښه کوالټي لري، او نو مشکل د هغې دا ترانسپورټي مشکل دی. د تیارو مثلا کوم هغه چې دی هغه زیات دی مصرف، او هغه کوم تجار چې مثلا هلته خرید کوي او راوړي دلته، بیا هغه ورته نه پوره کوي. خو ما دلته کې ولیدل چې نور ملکونه دي، چې تاسو به نظر کړی وي د هغې خپل په لکه خپل نومونو باندې، د ملکونو په نومونو باندې سوپر مارکیټ یې کولای کړي دي او کولای کړي دي، او د هغه وطنونو سیزنو پکې که داسې زموږ افغانان وکړي چې یو داسې یو دوکان، یو داسې سوپر مارکیټ، یو داسې ګروسري جوړ شي چې په هغې کې هم د افغانستان چې کوم پیداوار دی هغه پکې ملاوي، سړي ته سړي چې د خپل وطن د خپلې خاورې سیزنو نو خبر نه وي داسې که څوک کوشش بل انځار صاحب شته. دلته ډېر مثلا د هند کسان دي، یا د پاکستان، یا د نورو مملکتو کسان دي، شته خپل سوپر مارکیټونه لري، خپل سټورونه لري، او ما خپل د سټورو ځینې نور حتی د عربي هغه چې دي هغې ترې استفاده کوي. نو دا به ډېره ښه خبره اوسیږي چې د افغانستان داسې یو څوک پیدا شي چې دلته یو داسې مارکیټ جوړ کړي، د افغانستان په نامه جوړ کړي، او دغه د افغانستان کومه میوه چې ده مثلا دلته یې راوړي، او په دې ځای کې مثلا خپل هلته د افغانستان هغه بزګران چې دي هغه هم ترې مستفید شي، افغانستان ته مثلا داسې یو هغه ورسیږي چې هغه خلق هلته مثلا بزګران دي په ډېر بد حالات کې دي. مثلا حتی چې ګوره د افغانستان بزګران چې کوم یو دي هغه د دې لارې حتی کوکنارو ته مخه کړې ده، که د هغوی دا میوه د هغوی پسلونه راشه امارات ته او دلته په مارکیټ کې په ښه بیه باندې خرڅ شي، نو زه فکر کوم چې د افغانستان بزګران به هېڅکله کوکنار ونه کري، او دې ته باید حکومت دا زمینه مساعده کړي د ترانسپورټي د لحاظ، یا مثلا د نور کوم هغه چې اوسیږي مشکلات اوسیږي هغه راپکي، او د افغانستان د میوې بین المللي مارکیټو ته لاړ شي، بالخصوص د امارات بازارو ته راشي. نو زه دا یقین لرم چې د افغانستان میوه ډیره ښه کوالټي لري او ډیره خوندوره میوه ده، نو دلته به ډیره ښه خرڅه شي او ډیر ښه بازار به ولري. خو دا هم چې کوم د افغانستان د ګران وطن چې کوم دلته کې دغه دي سوداګر دي، هغه هم په دې واله باندې یو سوچ کوي او جرګه مرکه وکړي په خپلو کې، داسې یو څنګه چې لکه نور ملکونو والا وکړي دي، تاسو هم داسې په خپله کې یو جرګه مرکه وکړي چې دا ټول سیزن را سم شي. حاجي صاحب حضور لري، کېدای شي حاجي صاحب د کسانو په دې کې هغه کړي اوسو، خو لیکن زه خپل د طرف نه درته وایم چې موږ په یو وخت کې د کلیو کار شروع کړی د چهارمغزو د افغانستان نه، نو هغه چې دلته راغله په هغه کې راورسېدل، نو د هغې پیکینګ صحیح نه و، د هغې کارتنونه صحیح نه و، هغه کوم پیکن چې مثلا هلته کېږي معیار برابر نه، هغه معیار مثلا استاندار جهانی چې دلته وایي مثلا د بین المللي نورمونو باندې برابر نه دي، نو هغه په دې خاطر باندې دلته د نور مارکیټو ځنې د نور دنیا د میوې د هغه ځنې د هغې قیمت کم اوسیږي، او په هماغه صورت سره د ښې رسترونه نه لري. نو انشاءالله کېدای شي د افغانستان نور تجاران، بالخصوص د افغانستان کوم بزنس کونسل دی دلته په دې دوبۍ کې، هغوی په دې مورد کې فکر وکړي او د افغانستان میوه
ډیر زر امارات او د جهان نور مارکیټو ته ورسی د افغانستان بزنس کونسل دلته شر ان شاء الله به وړاندې کړي اسه موږ د خپل وطن لري چې څو افغانان څنګه کولی شي په خپل وطن کې د امن لپاره څه کار وکړي څنګه چې جیسه وی چې په 2014 کې ان شاء الله زموږ هم دواره خدای دې داسې وکړي چې افغانستان د دنیا یو پور امن او ترقی روان مو ان شاء الله موږ هم په دې باندې باور لرو چې 2014 کال به د افغانستان لپاره د ازادۍ او د افغانستان لپاره به سمسورتیا راولي افغانستان کې ان شاء الله ټینګ امنیت وسیږي دا د خلکو تبلیغات یا مثلا د میډیا بعضي غربي میډیا تبلیغات کوي دا سی او تبلیغات به ان شاء الله 2014 کال نو بعد افغانستان کې ان شاء الله امن او امان وسیږي هیڅ کوم خبره به نه وسیږي هیڅ داسې خبره به نه وسیږي چې باغې باندې د افغانستان ملت ته تکلیف ورسیږي په دې باندې پوره باور لرو موږ او ان شاء الله د افغانستان خلک دې ته هیڅ تشویش نه کوي استاذ پوره کې بل داسې خبره شته چې شمشاد ټلویزیون په شیشه باندې د نړۍ پښتنو ته کول غواړي زه د خپل جانب ځان یا د نړۍ په لارو بر کې پښتنو ته افغانانو ته ډیر ډیر سلامونه او ښه هلی وړاندې کوم او د ټولو پښتنو افغانانو څخه دا خواهش لرم چې په یو لاس اتحاد او اتفاق باندې افغانستان جوړ کی افغانستان ودان کی د نورو د پردیو د سیسو او توتیو ته توجه نه ورکړي او خپل ملک ته توجه ورکړي چې افغانستان یو روښانه آینده ولري او دا چې نړیره ډیره مننه چې تم تشریف راوړ او بیا بیا درنه مننه کوم خدای تاسو ته ډیر خیر ورکړي ستاسو نړیره مننه شکر کما ته نه ګوري نو خپل ستم ته څوک کته شي کما ته نه ګوري نو خپل ستم ته څوک کته شي زما د غوسو غوسو شونډو نه شرمېږي جانان ما سره ډیر تکړه ځلمی ناست دی زه سره خبرې کوم ستړی مشه په خیر علي ژوند دې خیر سي څه نوم دې ستا حمدان او په سوم کې سبق وایې زه نه هم سم کې په کوم سکول کې سبق وایې ایجوکیشن اکیډمي او څه به جوړې دلو کړي مستقبل کې سیرا دې زه هم یو تجار جوړ شم یو نو صرف دې په کې به مخکې سبق وایې کنه نور ملکونو ته بځې بهر بځې کنه دلته په دوبای کې وټول سبق وایې سبق به هم دلته وایم او غواړم چې خپل تعلیم ته ادامه ورکړم لکه های ایجوکیشن لپاره نور ملکو ته لاړ شم مثلا آیا نه یو د ایجوکیشن په لحاظ یو غټ ملک انګلینډ دی هغه کې ښه تعلیم ورکړي ښه غوره یونیورسټیانو پکې شته هغه کې زه غواړم اعلی تعلیم حاصل کړم تا سره چې نور پښتانه افغانان ماشومان شته په دغه سکول کې ستاسو شنه لیکن شته پښتانه ماشومان موږ سره شته هلته په مکتب کې او ما پښتو ژبې لپاره یو څه خدمت هم کړی خپل په مکتب کې زمونږ په مکتب کې اول درځي پښتو لیک لوست درځي راځي زمونږ په مکتب کې مخکې اوله کې موږ سکول کې د پښتو ژبه اول نه وه نو پلار مې راته ورځ ویلې وي پښتو وي پښتون چې پښتو یاد نه وي هغه انسان نیمګړی نو دا خبره ما ذهن کې ونوله دا زما ځان کې ډېر ګرځېله دې ما ډېر تاثیر کړو نو ما نه ورځ یو لیټر ولیکه پای کې هم ولیکه چې موږ ته یو پښتو کلاس یا د پښتو استاد پکار دی هغه کلاس هغه پیپر ما ورک پرنسپل ته د سکول پرنسپل ته هغه دا وایه راسته ولیکې دومره سیریس یو وانغسته ځکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده په یو ګل بهر نه کیږي نو ما سره څو پښتانه نورو مو هغې هم راجمع کړم آی سر چې ګډ لاړو بس دا ریکوست زمونږ ایکسپټ کړم دا ایکسپټ کړم اوس دا الحمدلله موږ دپاره کلاس هم شته د پښتو استادان هم شته الحمدلله د پښتو لیک لوست باندې زه ښه پوهېږم تاسو سره چې نور په سکول کې کوم پښتانه افغانان ماشومان دي هغه هم پښتو زده کوي هغه هم ما سره زه زده کوي دا خو ډېره د خوشحالۍ خبره ده او ډېره د ویاړ خبره ده چې په پښتنو ماشومانو کې په افغانانو ماشومانو کې د خپلې ژبې په والا د خپل کلتور په والا دا بېداري را پیدا شوه او دا ستا پلار هم ډېر د قدر وړ سړی دی چې تا ته دا تربیت تر که چېرې ته خپله ژبه زده کړي اکثره د پښتنو دا یو ستونزه ده چې د خپل وطن نه بهر لاړ شي نو که دنیا ټولې ترقي یافته ژبې ولاړ شي خو خپله ژبه او خپل کلتور اکثر زموږ نه هېر شي دا ډېره د خوشحالۍ خبره ده حدا راته ووایه چې دلته کې د دې ځای ته چې افغانستان ته چېرې تللی په دې کال کې ده په الته کې چې سکول نه کارېږي نه ویني هغه څه حال کې دی ښه حال کې خو بعضې هغه پکې کم دی نه بعضې ضروریات پکې کم دي مثلا د تکلیف پکې څنګه تاسو خبرې به کوي تر زامنو سره ما په کوله مونږ به انت کې
ایجوکیشن بکې خدای خو لیکن دومره اعلی لیول دومره اعلی سټانډرډ کیندې لکه د نورو ملکو خو بیا هم خدای گزاره کې لکه د افغانستان کې څومره جنگونه والي څومره مشکلات رالي بیا هم هغې سره مقایسه کې ښه ایجوکیشن تاسو کله په خپلو کې د خپل ملګري افغانان پښتانه ماشومان خپلو کې خبرې کوئ د خپل وطن په اړه څه سوچ کوئ دي جنګونو ته چې ګورئ دي بدبختو ته چې ګورئ منګه یو بل ته دا کوم چې هر یو باید یو نه یو په یو نه یو فیلډ کې یو نه یو هغه کې ځان وایو او خپل ملک ته خپل ملت ته یو خدمت وکړو چې آینده هم ښه شي دا خبرې کوي لکه په خپل کې هغه سره لکه ستا په شان د خپل وطن غم شته ډېر ستا په زړه کې بل داسې خبره شته چې ته کول غواړې د نړۍ په خپل زه ټولو د افغانستان ځوانانو ته دا پیغام ورکوم چې خپل ملت ته د آرامۍ او سوکالۍ لپاره دعا او ورسره ورسره کوشش هم وکړي او یو آرامه او پر استقلال او آزاد افغانستان پهیله ستا خبرې چې مونږ واورېدې زما خپله ډېر خوشحاله شو او ډېر نن مې زړه ښه شو چې شکر دی په پښتنو افغانانو ماشومانو کې دا قوت شته چې خپل وطن او خپل ملک په سنبال کې ډېره مننه ستا درنو کار دې ګولکه چې سیمه دې ګلزار شي ازغې مه کره په خپو کې به دې لاړ شي مینه والې یو لنډه شانته مالو دیر زر بیا راځو غم جن ما زګر دی بیلتا غم جن ما زګر دی بیلتا پروگرام ته بیا هم خیرالی تپوس می تین وکړو چې غوټای څنګه ګل کیږي اول لګ مسکای شو بیا یو خاندل چې داسي تپوس می تین وکړو چې سپوږمۍ څنګه راخیږي زلپان را خوار کړل بیا یې واړول چې داسي تپوس می تین وکړو چې باران څنګه وریږي اول لګ خپشوا بیا یې وجړل چې داسي تپوس می تین وکړو چې اشک څنګه خپکیږي تپوس می تر نو کو چې اشک څنګه خپکیږي رقیب نه لاس تاو کو بیا یو قتل چې داسې ما سره ډیر خو شاعر مرګره ناشته ما سره ډیر تکړه شاعر مرګره ناشته ستله مشر په خیر علي خیر سي ډیر مننه ستا سنا چې تاسو زحمت وک او زمنګا درانده چوپړ ته داجی صاحب راغلی ستا سينه ډیر مننه زمانو فضل ربی فضل د کابیسا ولا د تګاب دور سوالی د بدراب کلی وسیدن کې استه سوره نه شاعری کوي شاعری تقریبا سو واته کاله کیږي کتاب د چپړې د کتاب ته هم تر وسه نه عمر رسیدای شي ها او نام د سې څه مجموعه لرو مونږ ته ونه سوره ولا غړي سدره ولي غزل نظم دې یو نظم به تاسو ته وایي ارشاد راشه پختنه می د حال وکړه چې څه تیریږي راشه پختنه می د حال وکړه چې څه تیریږي بس هر ورځ په انتظار ستا دراتله تیریږي تا خو څو زل ز د خپل کلی نه شړلې یما زکه بیا راشه مچ وخت به لتا نه تیریږي د ظلمیتوب په خاطر د لیوانتوب په خاطر لږ زر رحم کوه د مینتوب په خاطر زه هم انسان يم ګور زړه لرم زیګر لرم زه هم د ژوند حق لرم ما خام سحر لرم لګ دی یادونه پوی کړه چې ما دې نه جړوي باڼه دې ښکته ساته چې زړه مې نه خوګوي ته خو بخپل سترګې وچې کړې د صبر په نوم زه بخپل سیرې دا تعالی والا گریوان څنګه کړم عقل مې کله دومره نر دی چې مې عشق تم کړي د فی غورون دی جهان کې به گذران څنګه کوم لکه فتنګ می هر شپه په سترو لمبو تیریږي هر لمحه د ژوندانه می په کلو تیریږي راځه چې دواړه د پښتو د رواجونه مات کړو په لاس او پښو کې د نفرت دا زنجیرونه مات کړو یاد په زړه کې راته زید د اوسېدو وکړه یاد په زړه کې راته زید د اوسېدو وکړه کنه مجنون شوم راته غم د زولنو وکړه راشه د زړه نم خپل غشه د بڼو او باسا راشه د زړه نم خپل غشه د بڼو او باسا خو افریشن می د زړګي خپل په بڼو وکړه ډیر خو راځه چې نن در تخکارا ثبوت د مینې در کړم
د هر اوخ کې په بدل کې درته ویني درکړم ډیر خو کدی فرحات کړم نو لقب بد شیرینه درکړم واه او دا فکر ونه کړ چې خولي په دنیا کم دي دا ستا په شان ته خولي دلته په هر چا غم دي دلته جسمونه وداګانې په پیسو خرسيږي دلته وفا او جفاګانې په پیسو خرسيږي واه دا فکر ونه کړ چې خولي په دنیا کم دي دا ستا په شان ته خولي دلته په هر چا غم دي دلته جسمونه وداګانې په پیسو خرسيږي دلته جڑا او خنداګانې په پیسو خرسيږي خو څنګه وکړم دا زړه نادان می تا غواړي لکه یتیم می په سلګو او په جڑا غواړي ډیر خو خو څنګه وکړم دا زړه نادان می تا غواړي لکه یتیم می په سلګو او په جڑا غواړي او بیا ما په زل خو در نظره په عجزۍ غوخته و وا بیا ما په زل خو در نظره په عجزۍ غوخته و تا بیا ناری کړ چې ما تور شپه کې غل ونی و د دم رډیرو نفرتونو او ستم د پاسه بیا می هم ستاد بی وفا په لار کې ګل ونی و ډیر مننه ډیر مننه ډیر خو ډیر خوندور نظم دی اورو ستاسو په لکه بل داسه خبر شته چې نړۍ پښتنو دی کول غواړي بس اجي صاحبانو مشرانو خو چې هغه کومې خبرې مربوط دي هغه یې وکړلې خو یو ډیر مهم شی پاتې دی چې دا مې په زړه ارمان و مالې دا به زه وایم او زما حق هم جوړېږي د هر افغان د هر پښتون دا حق جوړېږي چې وی وایي دغه زمونږ چې دا شاعران دي او دا کوم هنرمندان چې دي د دې نه یو ډیر وړه هیله لرم چې که د دې ویډیو غزلې دي که اورېدونکي غزلې دي نو کوشش دی په دې کې دا کوي چې یو سړی خپل په کور کې مواش اورېدله د یو انډیوال سره د یو چا سره نور تاسو خپله پوهیږئ ډېره مننه سر کامیاب اوسئ رحمان بابا وایي چې خاموشي که هر څو لویه مرتبه ده خاموشي که هر څو لویه مرتبه ده زه د یار سره په سوال او جواب خوښ یم ستړي په خیر علي سلامت اوسئ خیر اوسئ سلام علیکم شکر دی الحمدلله تاسو نوم سری زبانو حاجی غلام ربانی د کاپسا ولایت دغاب ولسوالۍ د ملخیلو د کلی اوسیدونکی او سکه کوي دلته او دلته په امارات کې په پارکینګ کې کار کوم او سبق مو ویلو او سبق مو ویلو دینی سبق مو ویلو او دنیوي سبق مو ویلو دینی سبق مو ویلو دی او مکتب یې د شپږو کلو پورې ویلو بله نو موږ اساس سره تاسو په شان مشران ته وګوري نور دا دنیا نور کامونه چې کوم دي نو دا غیم ستونزې مسلې په خپلو کې شته او اکثر د جرګې د لارې د مرکې د لارې په خبرو باندې په جمهوري سیاسي طریقې سره زمونږ پښتانه د یو بل خبرو وړي نه برداشت کوي برداشت راکړي څه وجه کې دي چې وجه دا ده چې پښتانه ډېر غلي ده کم مزونه ډېر غلي تیز دي تیز دي او د دې زمونږ یو اصطلاح ده چې دا زمونږ دا وړ ماشومان دي دا په دې وړ کوالي کې په دې هغه کې زنګي او دا دا مزونه ډیر بغښنی ده وشه لکه دې دا دې برداشت نه لري دی وشه دی او تفکر یو یو جرګو کی یا یو مسله په صلح سره په هغه سره مسله حل کی وشه او من خلک ډیر د هغه نه کار اخلي ده نو کومه ته تو ګورکم خو له خبره کوي په ډیر په کلاره طریقې سره خبرو کی مسلې او ستونزې دا غي مشته دا سینه چې ګنې لغینه پاک دي وای حل کی لکه موږ سره چې هر خبره ټوپک لاو مسالې ته خامخا جوړول وکړه بس مونږه د افغانانو ته د غپتي خر دي پښتنو قوم ته ځکه چې بهاره مسله په ساړه مسره په فکر او په وسیله سره حل کیږي او خصوصا د افغانانو مونږ چې دي ورونه چې هر ځای کې دي هغه بم دغه سي داغه نه کار اخلي په دې امارات کې د ټولو قومونو اوسېږي د څو مملکتو خلته اوسېږي دا غي هیڅ کوم مشکل لا غنشته دی دا کوم مشکل پیدا کیږي په اغوار کیږي او مونږ د افغانانو د امارات هغه مونږ ته وای و ایستاسو هغه مزونه ډیر هغه دی تاسو په جنگ کې تربیه شوی یاستئ دا دوه مې خبره سره تاسو جنگ کوي نو مونږه دا غواړو چې باید خپل افغانان باید ساړه مزنه د ساړه غنا کار واخلي سفرې دومره ژوند کې د مسافرۍ پرې ژوند کې بله د سس یو خوږه خبره د ریاض رچ راستر مونږ سره شریکه کړې شم شاټی د جنوري ورسره خوږه خبره دا ده چې مونږه دغه په دې محفل کې راغون شو یاسو په دې خپل دا هغه وخت کې په دې مسافري هغه کې دې محفل کې په دې افغان رستوران افغان خلیج رستوران کې راغون شو یاسو د
خپل همکاران سره د خپل ورونو سره دا ماته ډیره خوږه غښکاري ده خاطر غښکاري تا اجي سه وی چې په 2014 کې به ان شاء الله افغانستان یو آزاد خود مختار قوم دی مستحکم افغانستان پر امن افغانستان چې نو پکې د بدبختی را جګړه دا پکې نه ستاره اجي سه د خبرې سره متفق یم یاره زه متفقم ان شاء الله تعالی خدای پاک مهربان دی چې کله د خارجي افواج د افغانستان نوځي افغانان به سره یو په بل سره د محبت او ضروري لاسونه ورکي که هر څوک دی هر ډله دی که ټول قومونه دی که څوک احزاب دی دی باید د دین موږ خواهشم کوو چې پس د وتلو د افواج خارجي افواجونه دی باید د خپل کې ضروري لاس ورکي د همدردی ورکي او د افغانستان د راتلونکي په اخلا خپل فکر وکړي او افغانستان آینده روښانه او یو باثبات افغانستان موږ ته ورکړي اشرف ستاره دعا دې الله قبول کړي چې دا څه وشي خو په خوا په افغانستان کې بار پوزونه نو موږ په خپل کې افغانان یو بل سره مشتي ګریوانو الله دې وکړي چې هغه څه ونشي او موږ خپل وطن او خپل خاوره را جوړ کړو په دې بدبختونه د خپل کام او د خپل لږ خلاص خدای دې موږ شي کې چې خیر زه ټول په اتفاق او اتحاد سره د یو اواز سره الله به کوی د ازادي د افغانستان ته او موږ همیشه دعا دا کوو موږ خصوصا بیا د شمشاد تلویزیون ډیر مننه کوو د همکارانو نه د نه خصوصا د یوسفزي صاحب نه او د پښتون صاحب نه ډیر مننه کوو چې دلته راغلي او ځان دلته تکلیف کې تکلیف یې کړی دلته راغلی موږ دغې نه ډېر خواهش او مننه کوو ستاسو له درنو خوږو خبرو ډېره مننه ډېر سلام الله ستړی شئ په خیر علي خیر اوسئ مهرباني ژوندی اوسئ ستاسو نوم حاجي عبدالرحمن او په افغانستان کې کوم ولایت افغانستان کې د کاپیسا ولایت تګاب ولسوالۍ په دراب د منطقې ملخیل اوسېدونکي خو پوره پته دې وي خو کنه خو پوره پیژن کړې ها اجي صاحب هم د خپل ولایت خلک صرف را جمع کړی یو اجي صاحب پکې نه هغه نور چې کنه ټول د سې د چې افغانان په ټول سره ورونه دي کاغه لر دي کبر دي کا پښتانه دي کا پارسی باندې دي ټول سره ورونه یو ټول بیت په یو ستر خان په یو ځای کې نو و نو دا مونږ ته پکار دي چې همیشه یو ځای کې تاسو سره مسافر یو یاره تاسو لاس ټول اسکا له واخل اندر ته زړه سبق ویلې و دا سلک شانت مول ډیر نه ده تاسو په دغه افغانان د تعلیم دوه بدبختای دی هغه لري و نو کوم خپل وطن ته وګورو نو سلور موسمونه لري دریابونه پاکستان غرونه پاکستان غرونه د مادنیاتو نه ډک دي لرګي زمون کی متی لري څنګه چې شبه میوي زمون داتې دي سبزای زمون چې په وطن کې داسې میوه نشته چې زمون په وطن کې نکي داسې پسل نشته چې زمون په وطن کې نکي دي باوجود موږ ټول پښتانه مسافر د خپل وطن نه کړیوال تاسو ګڼئ چې وایي څه وجه عمومي وجه خو اصل وجه خو دا ده چې زمونږ د تعلیم کمی دی تعلیم هم نشته بل غټه خبره دا ده چې د امپراتوري ښکار یو پوه شئ د شرق او د غرب ښکار یو نو دغه وجه ده چې پښتانه خصوصا ټول افغانان دا د وطن نه بیرون دي امن نشته وطن کې بکارو چې امن وای نو امن داسې یو شی دی چې ټول شیان امن سره برابر دی نو کاغه تجارت دی کاغه تعلیم دی و دغه موږ ته وګوره موږ د اتم سم نه هم سم په ویلې بس اسې تراو تختې د لور اولو دی خواته همداسې ټول افغانان دي دغه عمومي مشکل چې دی دا د امن دی امن نشته ته افسوس کوي چې تا سبق نه لیدل اوس ډېر زیات افسوس کوول نه کوو زمونږ دلته همسنی خلک چې وګوري دلته د نورو ملکو خلک اعلی تعلیمونه کړي دي په ډېرو لوړو پوستونو کې کار کوي نو موږ خو هغه دغه دی ده لاس مزدوري ده چې کوي دا زمونږ بچیان دي شته او الحمدلله بچان پای په سبق وای الها او ولنه چې افغانستان ته لوشي چې سکول ته ځي مکتب ته ځي رې دوستان نه تاسو کې تحقیق ورته شي کې او ولنه ډیر زیات ډیر زیات کوس او الحمدلله ټول افغانان په دې پوښیوي دي چې بد تعلیم کې او د تعلیم ډیر سخت ضرورت ده خو افسوس دا ده چې امن نشته دی او د امن کمی دی ځکه د خلک وروسته پاتې دي کنه په دې ټول خلک پوښیوي چې تعلیم ډیر ضروري شي د بد وکړو یمن کې ما خالي یو کار وردی موږ له گاونډیانو خدای دا سره کړی دي چې نه په زمونږ جبه غمی نه زمونږ وطن ترکی زغمی نه په قرار کې دا سره نه لګل ولا سم گاونډ موږ دا سره ډیر برابر نه او ډیر دا خو ده دا ټول خلکو ته پته ده خو څوک سن وای اوس به ویل غواړي کنه وخرا غلې په کار کې چې غلطه غلو وخرا غلې څوک د پښتنو وطن روانې څوک افغانستان روانې په کار چې په ګوته پکې چې دا سړی د افغانستان هو اصل کې موږ تم د سپ کار دی چې دبل چا په خلو باندې کار ونه کو کا پښتانه دی کا پارسی باندې کا هر څوک دی چې د افغانستان نه بیرون شي بیا هغه مسافر دی او مهاجر پونو میاده کا د هر چا پونو میاده
نو کا پارسیبان ایران ته لاچ نو داس ورته نو چې ته ایران یې یا ته پارسیبان داس ورته چې ته افغان یې نو ټول قومونه چې په افغانستان کې دي هغه دغه واوري کنه چې افغانستان کې جوړ نه کې دی په یو هیات کې نه امن کې اوسېږي او نه داسې اوسېږي چې یو انسان یې بالکل بداسي په یو کم ستر غورته قتل کیږي نو موږ ټول ته په کار دی کار څوک دي قومونه په کار دی چې افغانستان په امن کې د افغانستان په پرمختګ کې د افغانستان په سوکالۍ کې پوره ونډه واخلي او د نفسي خواهشاتو د ځانځاني دغه نه تیر شي او خپل وطن ته مخه کړي دا به ډېره ښه وي. تا خو ډېرې درنې خوږې خبرې وکړې. بلې په ځمکه داسې خبره شته چې د شمشاد تلویزیون په شیخ د شمشاد نړیوال تلویزیون نه خصوصا یوسفزی صاحب تاسو نه ډېره مننه کوو چې تاسو دلته راغلئ موږ ته همدغه موقع را برابره کړه چې زموږ آواز په افغانستان کې او په نورو هیوادونو کې افغانان واوري نو تاسو نه ډېره مننه کوو او هغه خو مې دا دی د پیغام خو مې دا دی ټولو وطنوالو ته که هغه پښتانه دي که پارسیوان دي او که هزاره دي که هر څوک دي په افغانستان کې اوسېږي ټول د یو بدن غړي دي او ټولو ته پکار دی چې په اتفاق او اتحاد سره د 2014 کال نه اخوا ته خپل د ځان د امن او د پرمختیا لپاره کار وکړي او داسې ونه کړي چې ډالر دغه د نړۍ دلته دوبۍ کې په ځای نه واخلي ځان ته د هغه ځای جوړ کړي نو هلته باید ځای نه جوړ کړي هملته اوسېږي او متعلمینو نه مې دا خواهش دی چې ټول باید تعلیم وکړي کوشش وکړي چې په تعلیم باندې دا وطن پر مخ بوځي. تاسو ډیر مننه درنو خوږو خبرو ډیر مننه کور مو وجه یو لنډ شانت مالو ډیر زر بیا راځو موږ سره اوسئ. غم جن ما زګر دی بیلتا. غم جن ما زګر دی بیلتا. بیا په خیر اغلی مستری وبل ډیر درن پښتون ناس ته سره خبرې تر کوم ستل مشر په خیر اغلی ژوندې اوسې تاسو نړۍ را مهرباني چې تاسو امارات ته خصوصا افغان خلیج ته راغلی استی تاسو ټول د ستل مشر په راغلاست تاسو نو زما نوم کفایت الله دی د کاپیسا ولایت د تګاب ولسوالۍ د منخیر اوسیدونکی او څه کار کوي دلته امارات کې بس موږ د پارکینو کار دی پارکینو کار او سبق کې لري اس څلګ موبایل اړ دی نه ډېر دی د کم د سبق کمای په ټولو افغانانو کې موجود دی نم دی د وطن د جنگو حالات د وجنه په ټولو افغانانو کې وسته د تعلیم کمای دی او خدای دې وکړي چې دغه تعلیم کمای په سراسر افغانستان کې نه د 2014 کال پورې د 2014 کال نه مخ کې باید خل دا تصمیم ونیسي چې دا بې ثباتي او جنگ جګړې دا په دې ټوله خاوره کې ختم شي او زه دا هیله لرم د ټولو افغانانو نه خصوصا د مشرانو نه چې د خپل سرمایه په خپل افغانستان کې مصرف کړي نه چې خارج ته انتقال کړي ولته پرې بلډینګونه جوړ کړي او په خپل ملک کې ثبات راولي او دا به ډېره غټه هیله زموږ د خپل وطن نه بار لکه زموږ ستاسو په کې مسافر افغانان پښتانه دي څنګه کولی شي د خپل وطن د امن لپاره کار وکړي چې جرګه وکړي سمرکه را جوړ شي څه سازمان را جوړ کړي زموږ مسافرین وروڼه کولای شي چې لکه څنګه چې په افغانستان کې شوراګانې محلي شوراګانې جوړیږي یا ملي جرګې جوړیږي نو الته چې امن راشي الته چې ملي شوراګانې جوړ شي او الته امنیت تامین شي ان شاء الله چې د افغانان به همغه سره همکار شي کوم مشران چې د دې باور ته معرفي کی چې دا زموږ د خوان نمائندگان دي او دوی کولای شي هغه سره په امن کې برخه واخلي او سره سره په ټول افغانستان کې امن د امن جرګې جوړ شي نو کولای شي مسافرین خپل نمائندگان الته ولېږي او هغه سره همکار شي او دې ځنه هم د تجاران ورونه او مشران د چزمنګ ناسیل ته د حاجی صاحبان د دې ځنه کولای شي چې د افغانستان سره د ملت سره او د مکتبونو سره او نور څه ثبات چوک وسه کیږي کولای شي چې هغه سره همکاري وکړي او هغه سره همغږي شي د خپل وطن ته تسړي ریادي کیږي دلته نس د ټول نه خو موږ ته وطن کې د امن د امنیت او د سوکالي د ژوند نار خپل وطن دود دستور دی دود دستورونه او خپل د خاورې امنیت موږ ته ډیر ټول نه مهمه شه دی یادیږي هم د ګوډ ګوډ د افغانستان په دې چې موږ مخکې د امارات نه په ایران کې مسافری کړی دا کنه موږ چې کوم یال د سخت شپې ورځې تیری کړی دي نو موږ چې یو یو لښ خاورې باید موږ مچکو او ټول افغانان دا غینه حمایت وکي او
ټول افغانان دي دا نه وي چې مثلا دا ازبک دی هزاره دی پښتون دی او د نورو ګاونډیانو د ښکار شي باید په افغانستان کې یو لاس یو مټه یو ملي وحدت اختیار کړي نو د امن ډېر طرفداري ستا په زړه کې بله کومه خبره شته چې منلای په زړه کې خو خبرې ډېرې دي نو تاسې نه ډېر یو جهان تشکر چې دلته راغلي یاستي او زمونږ یووالی دا خلق هم راجمع کړ دلته او د دې نه هم پوښتنې تپوسونه وکړه د زړه خپل تاسې د زړه حلونه وویلې او نو تاسې نه ډېره مننه او د دې ناستو خلقو نه مېلمنو نه هم ډېره مننه نو بس ډېره عمده خبره د مشرانو نه همدغه ده چې د افغانستان سرمایه دي خارج ته نه وباسي او نورو ملکو بانګو کې دې نه اچوي او په خپل وطن دې مصرف کړي او خپل وطن کې د امن او امان راولي ستاسو نوم من کور مودن زنده اوسئ ستړي مشه شه په خیر علي خیر خیر اوسئ چې ستاسو نوم زمانو اجا عبد الحکیم او د کوم ولایت افغانستان کې د کاپیسا ولایت د تګاب د لوسوالي د بدره اوسیدونکو ایسب دار ته و چې په خوانې وخت خو کده اوسنی خړ یاره په خوانې وخت په خپل وخت سره خو او اوسنی وخت په خپل وخت سره کده چې سړی په تمامه معنا په هر کورنۍ ژوند باندې فکر وکړي نو کورنۍ ژوند د هر چا لپاره هر مشر چې د کور دی هغه به د کشران راټول کی ورته ډیر ښه نصیحت وکړي او ډیر د یو ښه پردې لاندې راولي ډیر د یو ښه فضا لاندې راولي د جنگ نه راوباسي د بې سوادۍ نه راوباسي او داسې یو زمينه ورته مساعد کی چې مطلب د یو چا سره په جنگ اخته نشي د یو غم او بدبختی باندې اخته نشي مثلا که په خارج کې څوک دی که په داخل کې دی لکه سړی خارج ته دی یو کال مسافرۍ کوي دغه د لس کاله تعلیم نه هم ډیره سړي ته پیدا ورکوي نو بیا بیرته چې وطن ته لاړ شي بیر په وطن کې داخل راټول کړي یو ښه اجتماع ورته را جوړه کړي یو ښه فضا ورته را جوړه کړي یو ښه شرافتي ژوند مطلب ورته را جوړ کړي او سړی د ښه ژوند نه ښه استفاده کوي د ښه ژوند نه ښه پیدا حاصلوي او که تمام ورځ جنګ وي تمام ورځ جګړه وي تمام ورځ یو شی د جګړې نه هم چی نه حاصلېږي ټوله ورځ یعنی جنګ څه پیدا کوي جنګ خو زموږ وطن مطلب دا دېرش کاله پنځه دېرش کاله پکې روان دی خو یعنی کومه نتیجه یې مطلب لاسته را نه وړه او د جنګ نه چې دا اوسنی ځوانان او یا اوسنی ملت مطلب راووځي دغه زموږ استاسې د ټولو دا یو یوازینۍ ارزو ده چې دغه زموږ ارزو مطلب خدای پر راکړي امن راولي خدای د وطن امن راولي او 2014 کې چې خدای داسې یو امن راولي چې ټول د یو افغان بیرغ لاندې راټول شي او ټول ملت ته یو قابل د قبول هغه اوسېږي حکومت اوسېږي چې ټولو ته مطلب منظور اوسېږي الله دې ستاسو دعا قبول کړي ډېره مننه ستاسو مننه نن مې د شرابو نیشه ستا شونډو کې ولیده نن مې د شرابو نیشه ستا شونډو کې ولیده خښو چې خپه شوې کنه دا ګناه مې کړې و یو بل وی غټان غټان لویان لویان پیدا دي چې دې د مور جنتیان پیدا دي راځي چې هغه ته جنت وګټو چې دې د مور دوزخیان پیدا دي وا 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 راجمل بابا ډېر ښه نو ډېر مننه ډېر مننه ډېر مېر بھائی مننه کور مودن آشنا زمنګ په تعلق کې امتیاز تا ګورا اشنا زمنګ په تعلق کې امتیاز تا ګورا زید منی جوارګر او تتاوان پیدا کړی ستړي مشرو په خیر علي ډیر مننه تاسو ستړي مشي خیر اغلاست سلام علي الحمدلله خدای فضل تاسو نوم دی محمد امین افغانستان کې کوم ولایت کاپیسا ولایت ولسوالی تګاب ملخیل اوسیدونکو ملخیل د کلی اوسیدونکو سبق ته ویلې یو څه هم ویلې دلته څه کوي دلته خپل کاروبار مې خپل کاروبار سور سبق ته ویلې ما تقریبا لسمه پورې ویل ولې سبقونه سو سبق خو لکه کله داسې پاکستان ته موږ لاړو نو کوم سبق چې موږ دلته ویلي وو په خپل کلي کې هغه پاتې شو بیا هلته ما تقریبا سټارټ کړ څلور کاله هلته ما سکول ویلې اجي نه بیرته راغلو بیا خپل ځي ته خپل ځي نه بیرته بیا لاړو کابل ته نو چینج را چینج شو نو سبق پاتې شو افسوس ارمان درځي اوس چې نه دی او راځي خو خپل کشران رونه دی په وطن کې چې کوم دی نو خپل خپلوان چې په دې کوشش کې چې لږه پای څه پکونه وای هو ولې نه هغه باندې کوشش کوم مې وړه کې ورو ده باندې همیش کوشش کوم همیش ورته موږ درس بیت دوه وای د خپل وطن ته چې تزي په ټوټه زی پکې هو نو د وطن د تسړي دی دی ولا نو وطن خو هر څه یادېږي سړی ته لکه
بس خاص کوم دغه نه لرم ډیر خولي وختان دي زه غوړي خپل ته ګورم دي نه مې سر گنجې شو ده تاندې مې ټول خالی شو تا ته چتا جې سه پامیر 1 2 1 خونه در کې جره استعمال دي خپلم راکول کول وختان نه الحمدلله دا خو سنت طریقه ده به د هر مسلمان بجون کې یو زل پریدي دغه په خاطر ما ایمان پرې شه خو کته غوړ چې دا وختریم دغه سه امانت او دغه شخولي کنه نو پامیر 1 2 1 خامخا استعمال ان شاء الله ان شاء الله ډیر مننه ستاسو خیر سلام شروع په خیر علي خیر سلامت مهرباني تاسو په خیر زمانم سبغه تلاله افغانستان کې کوم کاپسا ولې د تګاب سوالي د بدراو د منطقې کول دی یو ځان راغون کړی مدا ټول نه یو ځان وګرشه وطن ته ټلیفون کې چته کی ولې کوي هو ټول ډیر خبرې چا سره اول خو مور پلار سره ډیر خبرې کوم بیا خو سنور فاميلي غړي د فاميلي غړو سره خبرې کوم ها یا دیګر تخپل وخت زی په سور وخت پز زی خپل وطن ته کال کې او د پز د وکالو کې ولې زرزر ولې نشي ته پښتانه خصوصا خو یو خدای سکاده چې غټه غدا ده چې اقتصادي وزه چې برابر نه وي هم نشتهله او بیا مسافری هم چې څوره زیات او سګه مور قدر دم زیاتی نسبت هغه نه نو خصوصا ادم چې زمون په ګوزي مدارې هم ډیر دي کنه هو بالکل دا یو کس په کار یو تل کې په کور کې نه ساته کسان بې روزګار نه ستي غته تا ته سو کسان نه ستي چې ته یو څو کسان کې پالیس کې اوس خو تقریبا داسې یو شپږ کسان دي داسې زیات نه دي دغه ټولې ذمهدارۍ په تا باندې بالکل تا ځکه خپل ژوند د ورځې شپې په ځان داسې اور کړی دي خو چې هغې ته سکون وو مطمئن یې د خپل ژوند نه الحمدلله اوس خو مطمئن یو په بل کې د بله څه خبره شته چې کولی غواړي بالکل داسې یو وړکه شعر غوندې ده ارشاد بالکل اغیار وایي غرونو جړل او کلمونو کې چنی بهیده غرونو جړل او کلمون او کلمونو کې چنی بهیده ټول کائنات په تماشو ما پختو لیکلا ډیر ښه واو واو ډیر یو نړۍ مننه تاسو کور مو ځان خیر ست مهرباني د ټولو مرګرو د سبق او د زده کړې او د سکول خبر او کلمات په پختو تاریخي ټپر راکړه چې بچیا سکول نه کلار نشي بچیا د سکول نه کلار نشي زبا پردای جامع ګندم تا بساتم داوا زمونږ د نړیوالو خبرونه زما د لری وطن یارا چې د دوبای افغان خلیج ریسټورانت تم غستاسو حضور کې وړاندې کړ ما نزار یوسف زلی اجازه تر کوي د کاری سیب برته دوا وکي په لوی او مهربان خدای مستور عبد الله پامن کاری سیب تاسو ته اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصرهم على أعدائهم، اللهم أهلك الكفرة واليهود والنصارى والمرتدين. ربنا إنك من تطغي النار فقد أخزيته، وما للظالمين من أنصار. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذرية، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. إله العالمين فأفغانستان كي وإسلامي حاكم حكمت نازب نافذ كي دا كم رونا چه مسافر دي خدا پاك پخپلو كورونا سر پخپلو كورونا كي فرداو كي پخپلو كورو پخپلو وطني كي اوزمان مشكلات حل كي زمان دو زرونو نبغزو كي نو باسي زمان پا زرونو كي اتفاق اتحاد يوالا نصيب كي او دا افغانستان اسلامي حکمت نافذ دل غوار خدا پاک تی نافذ کی. وما علينا الا البلاغ. صلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى اله وصحبه.